السلام علیکم دوستانو، څنګه تاسو؟ خیر برابر یا سیتونه تبتون خدي دا خخیسته رباب راغله د پولیسو د پیر رباب ته خو مزیدار خره طبیعت رباب ته د اواز خې ځدی موري ما ولې چې مرو په دغه غلط شي خس کړي نه دي او نمبر ما خپل ورکړي دي کو چا دا رباب خو خي نو ما سره مبدي نمبر رابطوږي 0343 11 96 106 قیمت د دې مونږ 35000 روپۍ خو دی 35 د بیک سره نو در او در ډیلیوري فری د پاکستان کې هر ځای ته لګم دا غیر ډیلیوري به کومه او د چا چا در به خوښ شو د ما سره رابطه وکړي او نور هغه قسم انسټرومنټ چې چا په کاري نو دا غیر د پرم رابطه کولی شي د ربط بل ښایسته رباب ته او ان شاء الله تعالی چې ستاسو به ډېر زیات بهتري خوښ شي ما به خپل غږول هم دی زه کوشش کوم چې د ویډیو کې تاسو سره دې اوازونه را مخکې کړم او ډېر ښایسته رباب ته هر طرف جوړ لی د توت رباب ته او شپږم دی درون نه دی و د نن دونه نشته ما به خیال چې 2 کیلو به غالباً ټوټل رباب وي او 28 انچ رباب ته په هر طرف پنځه برابر تاسو یو ګورم بیا چې د چام په کارو د چا خوښ شو ما سره زما په دې نمبر باندې لګېدو کې 0343 11 96 106 او د نوي نمبر هم تاسو یو ګورم کوم چې ډېر ښه دی 500 شي دی نو نن تاسو د مخه خوښ دی ګورم نه راغلی دا نه ما درته وایم ما درته وایم تاسو نو چې تاسو دا د خوښ شو زما سره د نمبر باندې لګېدو کې نمبر ما تاسو باندې سمخ کې کړل فیسبوک کې دا پټه مسته او فیسبوک آی ڈی زما یو سفنګ 71 بنندا لیکن تاسو سرچ کولای شئ او بیا هم خیر تاسو د نو خبره کوم چې د ټیلیګرام څخه شي دونکو اچھا رب کو کوم سره رابطه وکړئ السلام علیکم